بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو په موږ او تاسو کې هر یو کولای سي چې خپل شیطان هغه کمزور کړي. حدیث شریف دی د سیدنا ابو هريره رضی الله عنه په روایت باندې چې دا په معجم طبراني کې دا حدیث راوړل شوی دی. سیدنا ابو هريره رضی الله عنه فرمایي او دا الله نبی دا فرمایلی دی چې ان احدکم لینضا شیطانه کما ینضا احدکم بعیره فی السفر. په تاسو کې هر یو کولای سي چې خپل شیطان هغه ستړی کړي، لکه څنګه چې انسان په لرې سفر باندې خپل اوښ ستړی کوي. بل حدیث دی، بلکې اثر دی، د سیدنا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه او دی فرمایي و یو ورځ د یو مؤمن او د یو نیک انسان شیطان او بلې خواته د یو فاجر او د کافر سړي شیطان دا سره ملاو شول. نو د مؤمن مسلمان او د نیک انسان کم شیطان چې و هغه ډیر کمزور و، ډیر لاچار و، په ډیر ګنده حالت کې و، او هغه د کافر او د فاسق و فاجر سړي شیطان چې و هغه ډیر سمارټ و، ډیر تر و تازه و، ډیر خوشحاله و، په ښه کپړه و جامه کې و، او ښه په نس و په خیټه باندې موړ و. نو ده پښتنه ځینې وکړه د دې مؤمن سړي شیطان سه چې په تا باندې څه سوي دي. نو هغه ورته وویل چې پر کوم چا باندې زه مقرر یم، هغه چې کوم وخت خوراک کوي نو بسم الله ووایي، د الله نوم واخلي، نو زه د دې خوراک سه محرومه سم. چې کوم وخت یو مخ مینځي او دس کوي، غسل کوي، پاکي کوي، نو دی د الله نوم واخلي، زه د دې غسل او د صفایي څخه محرومه سم. چې کوم وخت دی یو پاکه جامه اغوندي، نو دی د الله نوم واخلي، نو زه د دې پاکې جامې څخه محرومه سم. او هغه د فاجر و فاسق او د کافر شیطان ورته وویل چې زه پر کوم چا باندې مقرر یم، او خو نه په خپل خوراک باندې بسم الله وایي، نه په څښاک باندې بسم الله وایي، نه په خپل جامه او کپړو اغوستلو باندې بسم الله وایي، نه په خپله پاکي باندې دی بسم الله وایي، لهذا چې کوم کار کوي زور سره شریک یم. نو لهذا زما محترم و راسي چې د الله نوم بسم الله ډیر ویل موږ او تاسو شروع کړو. او حدیث شریف کې راځي د الله نبی فرمایي وایي کوم څوک چې بغیر د بسم الله خوراک کوي د ده په هره ګوله کې شیطان د ده سره شریک. نو راسي چې خپل دشمن موږ او تاسو کمزوره کړو، په هره حواله باندې کمزوره کړو، هغه د دې څخه پاته سي، د دې څخه لاچاره سي چې موږ او تاسو د دې د بدی حکمونه کوي چې دی د خپل ځان په غم باندې اخته سي، نو به الله رب العالمین د ده د چالبازی څخه موږ او تاسو د همیشه د پاره خلاص کړي. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.